د مور پلاری پورا شوی نرمان دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن او خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے راغلی خپل خپلوانی ختم تټول دی خوشاله اریان په ختم نظرې کړای دی ډیر کمالا مور پلار تسیم ورته بهدا نن دی خوشاله مور پلار تسیم ورته بهدا نن دی خوشاله ادای پکور دی رحمتونو نن بران دے ادای پکور دی رحمتونو نن بران دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن او خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے حاجی لیاقت ورته نن ډیر س خوشالیږي کنا خوشاله حاجی شوکت ډیر ښکلی ښکاریږي کنا حاجی ضیاءالله ډیر د خوشحال ډیر پرې نازیږي کنا حاجی ضیاءالله ډیر د خوشحال ډیر پرې نازیږي کنا محمد علی محمد عرفان د زړه درمان دی محمد علی محمد عرفان د زړه درمان دی خلی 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 د اریان ختم د قرآن او خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے دا گلاب گل دا گلالی دا په نظر مشا شازمین بی بی د گل غټی زړه ملره ماشا خوشاله ډیر د ختمی تا په نظر مشا خوشاله ډیر د ختمی د په نظر ماشا د مور پلار ور سره مینا لګرمان دے د مور پلار ور سره مینا لګرمان دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن او خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے د مور پلاری پورا شوی نرمان دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے خلی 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 د اریان ختم د قرآن دے ملګری ټول ورته راغلي ټول پر فخرونه کوي ټول راوړي سره ګلونه ټول پر نازونه کوي حافظ ریحان په خوږ اواز ډېر کمالونه کوي حافظ ریحان په خوږ اواز ډېر کمالونه کوي شپه ورځ خدمت
خدمات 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 بشکا شپاورز خدمات د سپین قرآن کړي په مګران دي شپاورز خدمات د سپین قرآن کړي په مګران دي کل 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 شوین نرمان دے دمور پلاری پور شوین نرمان دے کلی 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 دا آریان ختم دا قرآن کلی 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 دا آریان ختم دا قرآن دے فرمائش کڑای محمد قاسم ماموی ساکب زندہ باد نظم لکلی تسم خان دا شاعری زندہ باد خاتمی وکڑو پاریان لور دا احسان اللہ زندہ باد ختمی وکڑو پاریان لور دا احسان اللہ زندہ باد پامور پلار گران تسیم اللہ نندر خوشحال دے پامور پلار گران تسیم اللہ نندر خوشحال دے کلی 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 دا آریان ختم دا قرآن کلی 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 دا آریان ختم دا قرآن دے دا مور پلاری پورا شوین نرمان دے دا مور پلاری پورا شوین نرمان دے کلی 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 دا آریان ختم دا قرآن دے کلی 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 دا آریان ختم دا قرآن دے دا خپل رنگین نظم محمد اریان تا دا ختم قرآن مبارکی پیات کے دا دی نظم دا پارا فرمائش کړی دا محمد عارف مکوڑی ماسٹر آصف ڈونگا شاعری کړی دا ډیر ګران او محترم رور تسیم الله خاټک مکوڑی پاوازن وړاندې شو لکه هر یو ډیر ګران او محترم رونا حافظ ریحان چرار او ورسره خوږ ملګری ذبیح الله مجاهد والسلام